بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د آبجیکټ اورینټډ پروګرام کلاس نمبر سیکنډ دی، دویم. که تاسو اولنی کلاس نه یې کتلی نو مهرباني وکړئ اولنی کلاس وګورئ، وروسته به تاسو په دې باندې بیا ښه پوهیږئ. نننی کلاس کې مونږه انوایرمنټ برابرو چې سی پلس پلس د اوپ کوډ به څنګه لیکو، په کومه طریقه باندې به هغه رن کوو، ایگزیکیوشن به څنګه کوو. د هغې لپاره موږ ته پکار دی د څه آی ډي ایز یعنې څه سافټویر ضرورت دی. زموږ سره یو سافټویر د ډیو سی پلس پلس کوډ بلاک مختلف ډیفرنٹ سافټویر موږ سره اویلیبل دی. ډیو سی پلس پلس هم ډیر ایزی دی، موږ ډایرکټ کوډ په دې کې هم داسې رن کولی شو. خو نن سبا چې کوم بیسټ سافټویر دی او کوم تاسو ته ریکمند کول غواړم نو هغه زموږ سره دی ویژوال سټوډیو کوډ وی اس کوډ باندې چې یادیږي. نو هغه به څنګه انسټالو، سټپ بای سټپ پروسس زه هغوی تاسو ته ښایم، چونکې د هغې انسټالیشن کې ایکسټنشن دي، د هغې سیټ اپ دی، د هغې پات برابرول دي. نو هر څه به زه تاسو ته سټپ بای سټپ کوم. تاسو مهرباني وکړئ زموږ کلاس هغه تر اخره پورې وګورئ، څه پوینټ مه مس کوئ، تاسو ته بیا په منځ کې ایرر نه راځي. نو راځئ چې دا انسټال کړو. زه به راشم کروم ته، په کروم کې به زه سرچ کړم په ګوګل کې ډاونلوډ وی اس کوډ. تاسو ته به ښکاري دا، زه به داسې دا انټر کړم. د اولنی چې کوم یو تاسو ته ښکاري دا لینک، په دې باندې به زه کلیک کړم، دا code.visualstudio.com دې ډومین دی، دا به زه کلیک کړم. داسې تاسو ته به ښکاري ډاونلوډ ویژوال سټوډیو کوډ. وینډو زموږ سره ده او بل زموږ سره دی میک. که تاسو سره اپریټنګ سیسټم وینډو وي نو تاسو به دا انسټال کوئ، که تاسو سره میک وي نو تاسو به میک انسټال کوئ. فلحال ما سره وینډو ده، زه به دا انسټال کړم. دلته به ډاونلوډ باندې کلیک کوو، دا به الریډي ډاونلوډ شي. تاسو ته ښکاري زموږ ډاونلوډ هغه کمپلیټ شو. زه به راشم دلته کې د سپیسي ته، او تاسو ته به ډاونلوډ فولډر ښکاري، دې باندې به زه کلیک کړم او تاسو ته به ښکاري وی اس کوډ یوزر سیټ اپ. د دې انسټالیشن ډیر سمپل دی، لیفټ کلیک به ډبل واخلو، راسي I accept the agreement دې باندې به کلیک کو او نیکسټ وکړو. دا به هم نیکسټ کو، دا به هم نیکسټ کو. تاسو ته به دا یو څه اډیشنل آیکنز ښکاري، دا به چک مارک کو، دا هم چک مارک کو، دا ټول به چک مارک کو. یو پوینټ په هم نه مس کوئ چې څنګه زه کوم، تاسو هم داسې سټپ بای سټپ دا فالو کوئ. نیکسټ باندې به کلیک کو او انسټال به کو. دا به ورته انسټالیږي او زه به راشم کروم ته. په کروم کې یو بل پات دی، هغه برابرو. دې سیکنډ کې به زه ولیکم MinGW انسټال. تاسو ته به دا ښکاري، تاسو به سمپل دې باندې کلیک کوئ. چې کله دې باندې کلیک کوئ تاسو ته به داسې یو څیز اوپن شي. زه به تاسو سره دې لینک په ډسکرپشن کې هم شیر کوم، تاسو په هغه لینک باندې کلیک کوئ، ډایرکټ په تاسو دې سیکنډ ته راشئ او تاسو به سمپل په ډاونلوډ باندې کلیک کوئ، دا به ډاونلوډ شي. دا زموږ سره زموږ وی اس کوډ دی کوم چې انسټالیږي، دا انسټال شو، کمپلیټ شو. داسې دا به زه سمپل فینش کړم. تاسو ته MinGW ګیټ سیټ اپ دا ښکاري، بلکې دا زموږ سره ویژوال سټوډیو کوډ دا اوپن شو. دا به زه څنګه کلوز کړم، وروسته به اوپن کړم. ښه، دا MinGW انسټال شو. تاسو ته به دا ښکاري. اصل کې ویژوال سټوډیو کوډ دې لپاره ښه دی چې زموږ سره آټو کمپلیټ یو څیز موږ لږ ولیکو، هغه په خپله آټو کمپلیټ کوي او موږ ته سجیشنز راکوي چې دې نه بعد دا لیکل پکار دي. یعنې مطلب زموږ کوډ موږ ته اسانوي، په لیکلو کې موږ ته اساني راکوي. که تاسو دلته کې راشئ او دې ځای کې تاسو ولیکئ وینډو پاور شل، تاسو ته به دا ښکاري ټرمینل دی. زه به سمپل دې باندې کلیک کړم او تاسو په دې ځای کې ولیکئ جی پلس پلس. تاسو ته به دا ایرر درکوي. دې ایرر سولوشنز موږ کوو په څه شي کې MinGW کې. اصل کې دې پات برابر نه دی، که تاسو وګورئ دا لیکل نو دې پات دا برابر نه دی، دا پات برابرو. دې لپاره به سمپل دا کوم څه چې موږ ډاونلوډ کړو MinGW دې باندې به لیفټ کلیک زه واخلم، دا به اوپن شي. داسې تاسو ته به داسې ښکاري. دا به سمپل د انسټال باندې کلیک کړم، انسټال کنټینیو به کوم. داسې دا لږ ټایم اخلي، زه په منځ کې سکپ کوم ځکه چې ټایم اخلي. نو چې کله کمپلیټ کیږي زه بیا واپس بیا کنټینیو بیا روانېږو. داسې به موږ سره دا کمپلیټ شي. زه به کنټینیو باندې کلیک کوم. داسې چې کله کنټینیو باندې کلیک کوم تاسو ته به داسې یو وینډو په نظر باندې راشي.
تاسو به بالکل چې کوم سټیپس فالو کوم تاسو به دا فالو کوئ. تاسو به ښکاري دا MinGW 32 بیس سمپل دی باندې لیفټ کلیک دلته به راشي مارک فار انسټالیشن بیا به تاسو سلیکټ کئ د سی پلس پلس کمپایلر تاسو ته به ښکاري MinGW لیفټ کلیک دا به هم څه کوو مارک فار انسټالیشن کو دا دوه به څه کوو داسې کوو ټیک شو. تاسو به هم دا دوه داسې سلیکټ کئ ټیک ده. اور دلته کې به راشي دا NGU C++ دا یو ټیک شو. تاسو به دلته کې راشي انسټالیشن ته او اپلای چینجز باندې به کلیک کړئ داسې دا به اپلای کو. اصل کې زموږ سره پیکیجز ډاونلوډ کیږي کوم پات چې موږ برابرو د هغې لپاره پیکیجز ډاونلوډ کیږي دا به لږ ټایم اخلي چې زموږ سره څو سټیپس دي داسې هغه به سټیپ بای سټیپ فالو کوو او دا لږ ټایم اخلي نو تاسو به لږ انتظار وکړئ دې ته چونکې دا الریډي روان دی تاسو ته ښکاري انسټالیږي دا به تاسو ته ښکاري کمپلیټ شو نو زه به دلته کې راشم دا به کلوز کم تاسو ته به دا ښکاري دا کلر چینج شو ښه اټ مینس چې دا انسټال شو دا به هم زه کلوز کم. اوس به راشم دې ځای کې د سپیسې ته او سی پارټیشن به زه اوپن کم تاسو به هم سی پارټیشن اوپن کئ تاسو به یو فولډر ښکاري MinGW زه به سمپل دا اوپن کم او بن به اوپن کم او دا چې بره کوم پات مونږ ته ښکاري دا پات دا سی دا به زه کوم دې ځای کې نه کاپي کم په کنټرول سی سره کاپي کلوز به کم دلته به راشم د سپیس یا مای کمپیوټر به ستاسو په هغې کې په هغې باندې به رایټ کلیک واخلئ را به شئ پراپرټیز ته پراپرټیز کې به تاسو ته یا ډاون طرف ته یا زما سره رایټ سایډ ته به تاسو ته ښکاري ایډوانس سیسټم سیټینګز تاسو په دې باندې کلیک کئ دې ځای کې به تاسو ته ښکاري انوایرمنټ ویریبل دې باندې به کلیک کئ داسې دلته به تاسو ته د اپریټینګ سیسټم OS نه لاندې ښکاري پات دې پات باندې به کلیک کئ او دا به څه کوو ایډیټ کوو دې ځای کې به زه راشم دلته کې به نیو باندې کلیک کم او هغه کوډ کم چې مونږ سوري هغه پات کم چې مونږ کاپي کړی هغه به دلته کې زه پیسټ کم په کنټرول پلس وي سره او دا به زه څه کمه انټر به کم اوکې به کم داسې دا به هم اوکې کم دا به هم اوکې کم دا به کلوز کم راځو اوس ګورو پاور شیل وینډو پاور شیل هغه ایرر یې مخکې راکا ګورو چې راکوي اوس که نه راکوي جی پلس پلس به زه انټر کم نو اوس ایرر نه راکوي هغه حالانکې دلته کې مونږ ته وایي چې پورټ پیټل ایرر خو دلته کې زموږ سره انپوټ فایلز نشته نو ځکه نو انپوټ فایلز دې وجې نه دا ایرر مونږ ته راکوي دا زمونږ پات چې مونږ برابر کو اوس راځو وی ایس کوډ هغه رن کوو هغه اوپن کوو نو تاسو به یو فولډر ساس کئ ما ساس کړلی ځان له اوپ کلاس دپاره تاسو به رایټ کلیک واخلئ هغه فولډر کې دننه او اوپن ویت کوډ باندې به کلیک کئ تاسو به داسې انټرفیس ښکاري د ټولو نه اول به زه راشم دلته کې تاسو ته مختلف سیټینګز ښکاري زه به راشم دلته کې څه ایکسټینشنز دي هغه به انسټال کړم چې موږ ته څه کوي اټو کمپلیټ راکوي مطلب موږ کله چې څه لیکل کوو نو چې اټو کمپلیټ کیږي هغه په خپله موږ ته کوډ اسانیږي د وی ایس کوډ زموږ سره آی ډي چې کومه ده دا کوم سافټویر چې دی کې دا خاصیت دی دا موږ ته کوډ ډېر زیات اسانوي یعنې اټو کمپلیټ کوي تاسو به دلته کې سرچ کوئ سی پلس پلس تاسو به سرچ کوئ تاسو ته مخامخ دا یو ایکسټنشن ښکاري مایکروسافټ والا لیفټ کلیک تاسو دې باندې کلیک کړئ تاسو به د سی پلس پلس داسې ښکاره شي انسټال باندې به کلیک کړئ انسټالینګ دا لږ ټایم اخلي دا به څه شي انسټال شي اصل کې دا زموږ سره انټیلیسنس دی انټیلیسنس مطلب دا چې موږ ته سچویشن راکوي چې دې نه بعد تاسو دا انسټال کړئ دا انسټال کړئ مختلف څیزونه موږ ته راکوي نو په خپله موږ ته کوډ بیا اسانوي زه به سمپل دا کلوز کړم دې ځای کې نه دا به هم کلوز کړم دا مخکې نه ها دلته به واپس راشم دې ځای کې موږ ته به داسې دا ښکاري بل یو څیز به سرچ کړم دې ځای کې تاسو ته به سیټینګ د نشان ښکاري منیج یې ورته لیکلی دی زه به دې باندې کلیک کړم داسې راوشم دلته کې سیټینګ ته په دې سیټینګ کې به سرچ کړم ماوس ویل ماوس ویل چونکې ما دا ټیک مارک لګول دی دا ټیک مارک به نه وي تاسو به دا چیک مارک خامخا داسې ولګوئ دې سره به داسې وشي چې موږ خپل پروګرام زوم ان زوم اوټ کولی شو
تاسو به راشئ دلته کې کوم فولډر چې تاسو مونږ اوپن کړی نو هغه تاسو ته به ښکاري دې ځای کې ما اوپن کړی او تاسو به ښکاري ځای کې پلس د نشان نیو فایل یې پې لیکلی تاسو به دا لیفټ کلیک واخلئ دا به اوپن شي داسې. اوس چې کوم پروګرام مونږه لیکو د هغې نیم به ورکړو فرض که زه ورکوم demo dot cpp سی پی پی څه شي زو هغه ایکسټنشن کوم چې موږ انسټال کړو انټر کوم دې ځای کې موږ خپل کوډ لیکو زه لیکم چې هاش او انکلود ګوره ما آی ان ولیکو انکلود په خپل راغی ځکه موږ الته کې ایکسټنشنز انسټال کړی نو دا زموږ سره انټلیسنس دی ټیپ بٹن به تاسو پریس کړئ دا په خپل داسې راشي زه را کوډ داسې غټوم څنګه چې موږ الته کې ماوس ویل څه کړی و هغه الریډي انسټال کړی نو موږ داسې دا زوم کولی شو ولیکم آیو سټریم sorry using namespace tab button چونکه زموږ سوران دغه شو namespace دا یو به راواخلو هلته به زه ولیکم std تاسو به خیر په دې پوهیږئ الریډي که نه پوهیږئ نو مخکې نه موږ دا الریډي لیکلي دا خبرې دلته کې واخلم سوري نیو لاین کې پکارو فنکشن به سٹارټ کوم باډي به سٹارټ کوم دې ځای کې به زه ولیکم ریټرن بټن 0 داسې به راشي دې ځای کې زه یو څه سیاوټ کوم چې welcome to demo class ټیک شو په کوم ځای کې چې ایرر راځي نو موږ ته هلته ښکاري ښه تاسو به دا ریډ انډرلاین داسې ښکاري مطلب دا چې دلته کې څه خواوشا کې څه غلطي ده همدلته داسې کوم ولګوم دا به ختم شي یا فرض کړه ما دا ختم کول ته ماته بیا هم ایرر راکوي به را کلیک کړم یا بل ځای کې موږ څه مسټیک وکړو موږ ته به ایرر راکوي دا رن کوو دې رن کولو لپاره بلته زه راشم ټرمینل ته نیو ټرمینل به زه راواخلم زه به دلته کې ولیکم جی پلس پلس سپیس به ورکړم او دې ځای کې چې زموږ کوم نیم و یعنې دلته کې څه دی ډیمو دی نو ما صرف ډي ای ولیکو او ټیپ بټن پریس کړم باقي یې په خپله هغه راواخلي ډاټ سی پي پي تاسو مینولي هم لیکلی شئ دا به زه انټر کړم داسې دا چې کله زه انټر کړم تاسو په دې ځای کې ښکاري یو اکزي فایل به جوړ شي a ډاټ اکزي ښکاري درته ایگزیکیوشن فایل هم به اصل کې ایگزیکیوټ کوو دا فایل دلته به زه ولیکم a او دا ټیپ بټن به زه پریس کړم په خپله به راشي a ډاټ اکزي او دا څه کوم انټر کړم داسې تاسو ته ښکاري ویلکم ټو ډیمو کلاس دا موږ څه شو موږ ته رن شو دا چونکې دا کار لږ ګران دی ټرمینل په دې باندې نو زه غواړم چې تاسو ته دلته کې دا بټن ښکاري سمپل په دې باندې کلیک کوم او دا څه کېږي رن کېږي اوس به دا رن کېږي نه ښه موږ ته به ایرر راکوي ټیک شو دې لپاره به زه څه وکړم دلته به راشم ایکسټنشن به انسټال کړم دې ځای کې به تاسو ولیکئ کوډ رنر کوډ رنر تاسو ته دا یو ایکسټنشن ښکاري د سی پلس پلس جاوا جی اس بل زموږ په آی ډي ای پر ویژوال سټوډیو کوډ کې دا یو خاصیت ده چې په دې کې موږ هر کوډ لیکلی شو دا ایکسټنشن انسټالوئ که پایتان لیکئ که جاوا لیکئ که سی لیکئ که سی پلس پلس لیکئ ایون که ایچ ټي ایم ایل لیکئ بل یو څیز لیکئ تاسو هر څه په دې کې کولی شئ لیکلی شئ ټیک ده دا انسټال شو تاسو دا انسټال کړئ دا به زه کلوز کړم دې ځای کې نه اوس راځم دا زه رن کوم چې رن کېږي که نه دا به زه برابر کړم رن سی پلس پلس فایل جی رن باندې چې زه کله کلیک کوم دا کلوز کړئ بس تاسو ته به ښکاري ویلکم ټو ډیمو کلاس دا زه چینج کوم دلته کې راځم دې کې زه خپل نیم لیکم چې یاسر علي او دا زه رن کوم سوري سیو کوئ به لازمي ښه سیو کړی مې نه دی ده څه به کوم لیفټ کلیک په داسې کلیک کوم تاسو ته به ښکاري یاسر علي ټیک شو نو موږ داسې دا ډېر په اسانه سره رن کولی شو دا و نن زمونږ د ویډیو سټوډیو کوډ انسټالیشن امید ده چې تاسو به هم خوښ شوی ډېر زیات په اسانه سره په دې کې کوډ کولی شو موږ ته څه مسته راځي نو هغه موږ ډېر په اسانه سره سالو کولی شو موږ ته مخامخ خپل ایرر ښکاري نو ډېر زیات ایزي دی
چې موږ په دې کې کوډ ولیکو. نو نن پورې همدومره کافي دی. د چا څه کوېسچن وي بالکل اوپن دی کمنټ سیکشن کې کولی شئ. لینکس وي هغه به ما لاندې ډسکرپشن کې درکړي وي، تاسو هغې نه خپل سافټویر خپل آی ډي ای تاسو هغه انسټالولی شئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو تاسو خپل ملګرو سره هم شیر کړئ، ښکلی شان کمنټس پرې هم وکړئ او ویډیو لایک هم کړئ. نن پورې همدومره کافي دی. د الله په امان.